نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم سورة الإخلاص مکی سورت تھی یہ سورت تا سورت الاخلاص زکا چی پدی سورت کی اغا کلمہ بیان دا چی اغا چا پا اخلاص باندے ہوئی دا سڑی با مسلمان یا سورت الاخلاص زکا پدی سورت کی اللہ پاک دا وحدانیت صفات ذکر دا یوازید اللہ رب العالمین دا پارا صفات دی نور دا ہچا دا پارا دا صفات ندی سورت مکری دا ہجرت نمک کے نازل لے پہ اعتبار دا ترتیب قرآنی سرا دا سورت یوسل دولسم دی نازل دو پلحاظ سرا دا سورت دو اکشتم دی پدی سورت کی یو رکو سلور آیت ندی شان نزول دا دی سورت دا سے دی نبی علیہ السلام تا مشرکان راغل وی تمنگتا دخبل رب بارکی نصب بیان یعنی تمنگتا دا بیان کا چستا خودے سوک دی اللہ رب العالمین دا صورت نازل کرو چستا سورب دغ اللہ دی چد دمر صفاتو مالک نبی علیہ السلام فرمائی سورت اخلاص دا دریم حصے دا قرآن کریم دا ثواب برابر شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ فرمائی چی پدی صورت کی دا پنزو قسمہ کافرانو عقیدہ باطلہ رچھو اول قسم اغا کافران چاوی دا ہریان دی دا سر خودے نمن اللہ فرمائی زیو یم دا دمر صفتن مالک رد راغی پا غیبان او دیم قسم رد راغی پا فلاسفو اغیوی خودیشتا لیکن صفتن نشتا اللہ فرمائی زما صفتن امشتا دریم قسم رد راغی پا یہودیانو با یہودیانو بھی رب شتا لیکن دا بچی دی اللہ رد کچھ نظمہ بچی نشتا او سلورم رد راغی پا عیسیانو با عیسیانو بے خودشتا لیکن عیسیٰ علیہ السلام زوید نعوذ باللہ رد راغی پا غیبان ہم او پنزم رد راغی پا مجوسیان بھی خدایان بدی یو دا خیر خودے دی او یو دا تکلیف او دا شر خودے دی یو دا یزدان بھی او بل دا احرمن بھی اللہ فرمائی نزی یویم حصور ما سریوزے نشت دا صورت دا قرآن کریم دا ثلث برابر دی مفسرین یو وجہ دا بیانی کہ پا قرآن کریم کے درے غٹ مضمونون ذکر دی یو دا اللہ دا یوالی بیم دا رسالت او دریم دا اخیرت پا دی صورت کی دا اللہ یوالی ذکر دی دا قرآن کریم دا مضامین و قدر و مضمونون کی یو مضمون دے کے ذکر پا دی صورت کی اللہ رب العالمین دا صفات بیان دی کہ کل مسلمان دا اللہ مبارک دا سے عقیدو ساتی دا مسلمان شمار کم صفات کی اللہ وی زیاویم دا سمر مخلوقات کی دی دا ٹول دا اللہ جل شانہونا علاوہ مخلوقات کی خالق صرف یو بل پدیزے کی جدانن سبا دا منجوران او دا ناپوہان خلق دے قبرون سرکم معاملہ گئی اغم غلط شو اللہ ویزا یو یم اچھا تمہیں ضرورت نشتا نوکہ چاولا قبرون والا خلق ملگری کڑی دی دے کے زائع خبر اغم بندگان دی مخلوقات اس قبر کے چسو پروت دی خدا بندہ دے کر نوکہ نیک دی خونیکی کڑی دا نو تم زان نیک کر چی تو ورجے قبر خولیو دا زان باندے کانی و جالوگانی وغیرہ مگی
او د قبر نه غواړم دا غزاد نه ولې نه غواړي چې کوم دام پیدا کړ او تیم پیدا کړ کاغه نیک دی او خلک صفت کوي او خلک ادب احترام کې خو بزرګ دی کنه نو پس بزرګ شوی د الله په بندګي تم د الله بندګي او کتبم بزرګ نو چې داغه بندګي باندې ځان سولې او داغه نه تاویږي او قبرونه صفا کې او جانمازونو او خلافونه بزان مګي اولانن سبا پکې کرتبونه ډیر جدا شوی الله دې مونږ او تاسو د قبرونو د بندګۍ نه وسات نو چې هغه کې داغه فزید الله بندګي او کا چې تم نیک شي دا ټول شرک ختميږي د دې صورت سره نو الله جل شانه فرمایي بسم الله الرحمن الرحیم قل تو فرمائے پیغمبر علیہ السلام هو الله احد الله یود چې کافرانو څومره بوتان جوړ کړي دا ټول غلط لکه زموږ استاد سره هندستان دی کې دا هندوان دي د ارچا خپل خدای دا ټول غلط رب العالمین یودی دغه دې چې څومره جوړ کړي دا ټول بے ذات الله الصمد الله بے نیاز د اچاته ضرورت نشتا بے نیاز مطلب دا چې محتاج چاته نه دي نو مخلوق الله ته محتاج لیکن الله چاته محتاج نه دي مخلوق پیدا کوم الله مخلوق په فنا کې بیا الله وی اول کم الله آخر کم الله مخلوق کو یو کني الله جل شانه چاته ضرورت نشتا زمون ایمان مخلوق الله ته محتاج دی لیکن الله چاته محتاج نه دی لم یلد نددن سوک پیدا دی ولم یولد او ندید چان پیدا دی دا سزا چې مور پلار بچو وغیرہ تا محتاج نه دی ولم یکن له کفوا احد او نشتا د سر برابر حصو الله سر حصو برابر نشتا ځکه الله خالق دی او مخلوق دی د خالق او مخلوق په منځ کې هیڅ قسم مرګتیا یو دیوال نشتا خالق د خالقیت مرتبه او مخلوق د مخلوقوال مرتبه خالق هغه ذات چې بې نیاز وي چاته ضرورت ني او مخلوق هغه وي چې په ارسه کې محتاج وي خالق هغه وي چې هغه فنا ناراض او مخلوق هغه وي چې هغه ختمي خالق هغه وي چې چاته ضرورت نه لري او مخلوق هغه وي چې په وجود کې او په جن او په ارسه کې هغه چاته محتاج وي واخر دعوانا الحمدلله